نمبر 1 جمله ده څراغ روښانه کړه یا ګروپ بل کړه. switch on the light. switch on the light. نن کومه ورځ ده یا نن د څه ورځ ده؟ نو داسې به وایو په انګلیش کې what's the day today. what's the day today. نن د جمعې ورځ ده. it's Friday today. it's Friday today. بې پزوله خبرې مه کوه یا بې معنی خبرې مه کوه. don't talk nonsense. don't talk nonsense. زه ستا لپاره څه کولی شم یا ستا څه خدمت وکړم؟ نو په انګلیش کې به وایو what can I do for you. what can I do for you. هیڅ خبره نه ده، هیڅ مشکل نشته یا هیڅ مسله نه ده. نو په انګلیش کې به وایو چې no matter. no matter. هیڅ خبره نه ده. او ویریږه ما یا ډارېږه ما. نو په انګلیش کې به وایو don't be scared. don't be scared. ما ته د دې باره کې ووایه، ما ته دې باره کې یو څه ووایه. tell me about this. tell me about this. غوسه کېږه ما یا غوسه مه دروله. don't be angry. don't be angry. زما سره هیڅ شی نشته یا زه هیڅ نه لرم. په انګلیش کې وایو I have got nothing. I have got nothing. زه تا ته ضرورت لرم یا زه تا ته اړتیا لرم. نو په انګلیش کې به وایو I need you. I need you. ته اوس تللی شي. you can go. you can go. داسې نه ده، دا یا په دې ډول نه ده. نو په انګلیش کې به وایو it's not like this. it's not like this. هلته څوک دی؟ who is there. who is there. یو طرف ته شه یا د لارې یو طرف ته شه، یوې خوا ته شه. please move aside. please move aside. مهرباني وکړه یو طرف ته شه. د خپل عقل نه کار واخله یا د خپل ذهن نه، د خپل دماغ نه کار واخله. نو په انګلیش کې به دا وایو چې use your brain. use your brain. بهانې مه جوړوه. don't make excuses. don't make excuses. excuses ویل کېږي بهانې یا پلمې. ما ته خوب راځي. نو په انګلیش کې به وایو I am sleepy. I am sleepy. مهرباني وکړه کښېنه. please have a seat. please have a seat. په رابطه کې اوسه، په اړیکه کې را سره اوسه، یعنې اړیکه دې مه کټ کوه. keep in touch. keep in touch. زما سره یو احسان وکړه یا زما سره نیکي وکړه. نو په انګلیش کې به وایو do me a favor. do me a favor.
دا خو ډېر ناوخته ده. نو په انګلیش کې به وایو It's too late. It's too late. هیڅ کله هم نه یا هیڅ کله به هم نه زده کار ونه کړم. هیڅ کله. نو په انګلیش کې به وایو not at all. Not at all. په ما باندې ناوخته کیږي. I am getting late. I am getting late. ته امریکا ته کله راځي یا ته کاناډا ته کله راځي. نو په انګلیش کې به دا ډول وایو when do you come to America. When do you come to America. زما سره خو یوه روپۍ هم نشته یا زه هیڅ پیسې نه لرم هیڅ روپۍ نه لرم. نو په انګلیش کې به وایو I have no money. I have no money. ته په انګلیسي ژبه خبرې کولی شي یا انګلیش باندې غږېدلی شي. نو کله چې دا پوښتنه چا څخه کوو نو په انګلیش کې به داسې وایو Can you speak English? Can you speak English? په انګلیسي خبرې کولی شي؟ هو په انګلیسي خبرې کولی شم. نو داسې به وایو په انګلیش کې Yes, I can speak English. Yes, I can speak English. او که چېرته په انګلیسي ژبه خبرې نشي کولی نو بیا ورته وایي چې زه په انګلیسي ژبه خبرې نشم کوی. نو داسې به وایو No, I can't speak English. No, نه I can't speak English. زه په انګلیسي ژبه نشم خبرې کولی. د دوی بله جمله ده د دوی شاته ځه یا د دوی پسې راځه. نو په انګلیش کې به وایو Follow them. Follow them. د دوی شاته راځه. بله جمله ده د دې موبایل قیمت څو ده. که په انګلیش کې دا ډول چاته وایو نو وایو به What's the price of this phone? یا What is the price of this phone? د دې موبایل قیمت څو ده یا دومره څومره نرخ یې څومره ده ریټ یې څومره ده. دا انګلیش پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ. تر څنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضر یم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.